أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدو مبينا. دا آیتونه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ بارک نازل شوی دی. بعض مفسرین دا فرمای چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د عربو یو دوه کسانو ته ډېر زیاتې کنځلې او سب او شتم یې وکړو او تر دې چې د قتل اراده یې وکړه چې قتل یې کړي. قریبه دا وه چې بس یو غټ جنګ د دې نه جوړ شوی وي. نو الله تعالی د دې باره کې د آیتونه نازل کړه. کل عبادي ووایه زما بندګانو ته، زما هغه بندګان چې کوم مؤمنان دي. صحیح ده، عبادي نه مراد مؤمنان دي. یقولو چې وایي للکفار کافرانو ته وایي التي هي احسن، یعنی داسې کلمې ورته استعمالی چې هغه ښه وي. ان الشیطان ینزغ بینهم، شیطان فساد اچوي، جګړه پیدا کوي د دوی په منځ کې. ان الشیطان کان للانسان عدوا مبینا، بېشک دا شیطان د انسان دپاره کلو دشمن دی، واضح دشمن دی، یعنی دی د انسانیت دشمن دی. دی به خامخا په دې کې خپل هغه د جګړو پیدا کولو هغه صورت پیدا کوي. خو دا حکم دا ګوره، دا صورت مکی صورت دی، مکه کې جهاد نو فرض شوی. ټیک شو؟ نو دا ټول صورتونه، دا ټول آیتونه دا کم کې چې وعفو وصفه راځي، درګذر وکړه نبی علیه السلام د دی نه، یا دی ته ښه کلمه وایه، نو دا ټول د جهاد د فرضیت نه مخکې خبرې دي. دې باندې پوه شوئ تاسو؟ ښه، بعض پکې دام فرمایي چې نه، دلته کې الله تعالی د آیتونه د مؤمنانو باره کې نازل شوي چې خپل منځ کې بعضو امورو کې داسې لانجې مه کوئ چې تاسو په منځ کې جګړې پیدا شي او تاسو چې کوم دی هغه یو بل سره نرمي ختمه کړي او یو بل دشمنان جوړ شي. صحیح شو؟ دې کې به بیا دا دواړه خطابات د مؤمنانو ته وي. صحیح ده؟ ای مؤمنانو ته ښه خبره کوئ. ټیک شو؟ کل عبادي ووایه زما د بندګانو مؤمنانو ته، یقولو چې وایي مؤمنانو ته التي هي احسن، چې کومه ښه کلمه ده. دې باندې پوه شوې؟ صحیح ده. ینزع معنا یفسدو، ٹھیک ده؟ ینزع معنا یفسدو، چې فساد پیدا کوي، عداوت پیدا کوي، گمراهی پیدا کوي. دا ټولې معنی دلته کې راځي. نزع بعض وایي چې د نزع معنا ابارنا، کسی چیز کو، کسی شخص کو کسی کام پر ابارنا. ٹھیک ده؟ نو دا شیطان هم دغه چلونه کوي چې دی د خلق په دې باندې اکساوي چې دی په خپل منځ کې په جګړه باندې شي او په یو بل باندې حمله وکړي. ربکم اعلم بکم، ستاسو رب ته ښه علم دی. ربکم اعلم بکم، تاسو باندې ښه عالم دی، علیم دی. بعض وایي چې عالم په معنی د علیم سره دی. صحیح شو؟ ربکم علیم بکم، ستاسو رب په تاسو باندې ښه عالم دی. ان یشاء یرحمکم، که وغواړي تاسو به معاف کی، تاسو توبه به قبوله کی، تاسو ته به ایمان نصیب کی. او ان یشاء یعذبکم، او که وغواړي نو تاسو له به عذاب درکي په مرګ سره په کفر باندې. صحیح ده؟ دا عذاب دی که نه، چې د کفر په حالت کې څوک مړ شي. وما ارسلناک علیهم وکیلا، او مونږ تاسو نه یې رالیږلې مګر وکیل، یعنی تاسو به دی ته د ایمان خبر ورکوئ، د دی ایمان په باره کې به تاسو د دی کفالت کوئ. یعنی وما ارسلناک، مونږ تاسو نه یې رالیږلې علیهم وکیلا، په دې کافرانو باندې وکیل. یعنی دا خبره لازمي نه ده چې تاسو نه به مونږ د دې تپوس کوو چې دی ایمان ولې راوړی دی. صحیح شو؟ یعنی ایمان یې ولې نه دی راوړی. صحیح ده؟ کافرانو چې کوم ایمان نه دی راوړی د دې تپوس تاسو نه کیږي. خبره باندې پوهېږئ؟ ټیک شو که نه؟ دا ټول قبل امر بالقتال دي. ځکه چې کله د قتال حکم وشو نو بیا دوه خبرې پاتې شوې د مشرکین مکه و دپاره. یو دا چې یا خو به ایمان راوړي نو د دی مال او د دی دماء دا به محفوظ شي د مسلمانانو نه، او که نه نو بیا قتل دی. صحیح شو؟
ټیک ده که نه؟ نو دا ټول خبرې د څه نه مخکې دي؟ د قتال د امر نه مخکې، د قتال د فرضیت نه مخکې. وربک اعلم بمن فی السماوات والارض، او ستاسو رب علیم دی. دلته هم اعلم په معنی د علیم سره والی، ستاسو رب علیم دی بمن فی السماوات والارض، چې څه په اسمانونو کې دي څه په ځمکو کې دي. ولقد فضلنا بعض النبیین علی بعض، تحقیق سره مونږ فضیلت ورکړی دی. دا قد په ماضي چې داخل شي دا د څه دپاره راځي؟ قد چې په ماضي باندې داخل شي څه دپاره راځي؟ تقریب الی الحال لپاره. صحیح ده؟ څه دپاره راځي؟ تقریب الی الحال لپاره. ماضي حال ته رانږدې کی. صحیح ده؟ یعنی په نږدې زمانه کې مونږ بعض انبیاو له په بعضو باندې فضیلت ورکړی دی، او چې کله په مضارع باندې داخل شي بیا د تقلیل په معنی باندې راځي. صحیح ده؟ یعنی قد یکونو کله کله. صحیح ده؟ ها ولقد فضلنا، نو دلته لام د تاکید دپاره راغلی دی او قدم تاکید معنی ورکوي. ټیک شوه؟ تحقیق سره مونږه فضیلت ورکړی دی بعض النبیین، بعض انبیاو له په بعضو باندې، یعنی بعض ته ډېر خصوصیت میلاو دی. لکه موسی علیه السلام نه د کلام فضیلت میلاو شوی دی، ابراهیم علیه السلام ته د خلیل والي د عزت میلاو شوی دی، فضیلت میلاو شوی. محمد صلی الله علیه وسلم ته د اسراء فضیلت میلاو شوی دی، د معراج فضیلت. و آتینا داود زبورا، او مونږ داود علیه السلام له زبور کتاب ورکړو. زبور یو داسې کتاب و چې په دې کې نه حلالو، نه پکې د حرامو ذکرو، نه پکې فرایضو ذکرو، نه پکې د حدودو ذکرو، نه پکې د احکامو ذکرو. دې کې صرف دعاګانې وي، تحمید او تمجید پکې د الله تعالی. صحیح شو؟ بعض وایي چې زبور کتاب دا په داود علیه السلام نازل شوی دی، دې کې 150 سورتونه او د ټولو نه غټ سورت پکې چې کوم دی هغه د قرآن 4مه حصه وه، یعنی دا پکې د ټولو نه غټ سورت و. او د ټولو نه وړوکي سورت لکه اذا جاء نصر الله والفتح، د دې غونته کې واړه سورتونه هم پکې وو. دې باندې پوه شئ. اوس دلته کې دا خبره ده چې د داود علیه السلام د زبور ذکر یې ولې وکړو؟ انبیا خو ډېر تیر شوي دي، نو داود علیه السلام دا ذکر یې ولې وکړو؟ دې باندې پوه شئ. د دې جوابونه مختلف لیکلي دي چې د دې مختلف وجوه کیدی شي. یو وجه دا ده چې انه تعالی کتب فی الزبور، یا کتب فی الزبور، زبور کې الله تعالی دا حکم دی له ورکړو یا لیکلی شوی په زبور کې ده ان محمدا خاتم النبیین وان امته خیر الامم. صحیح شو؟ نو د دې د وجې نه دلته کې ذکر وکړو. صحیح شو؟ یو بله وجه یې لیکلې ده چې کومه کفار قریشو هغوی خو دومره عقلمند نه او نه چې کوم دی د دې دین په معاملاتو کې هغوی ته څه علم و، څه دلیل والا خلک نه و، نو هغوی به خپل معاملاتو کې د یهودو نه رهنمایي اخیسته چې مونږ ته دا شبهات دي، تاسو مونږ ته د دې رهنمایو کې، ځکه چې تاسو کې عالمان هم شته دی، تاسو کې چې کوم دی احبار هم شته دی. پوه شئ؟ نو یهودیانو به دا وي انه لا نبی بعد موسی ولا کتاب بعد التورات. صحیح ده؟ د موسی نه پس بل نبی نشته دی او د تورات نه پس بل کتاب نشته. نو الله تعالی د دې د کلام د نقص دپاره، د دې د کلام د جواب دپاره الله تعالی دا نازل کړو چې و آتینا داود زبورا. زبور په داود علیه السلام باندې نازل شوی دی او دا خو د موسی علیه السلام نه پس راغلی دی. ټیک شو؟ پوه شئ په دې باندې. نو د داود علیه السلام او د زبور ذکر د دې وجوهاتو په بنا باندې دلته شوی دی. صحیح ده؟ قل ادعوا الذین زعمتم،
اوایا دی کافرانو ته الذین زعمتم من دونه چې تاسو کم ګمان کوئ د الله تعالی نه علاوه په بل چا باندې کم ګمان کوئ، کم بوتانو باندې، کم الهانو باندې، یعنی د الله نه علاوه تاسو وایي چې فرشتې، بعضو مشرکینو د فرشتو عبادت به هم کو. صحیح ده؟ د عیسی علیه السلام عیسایانو، عزیر علیه السلام یهودیانو، د دې عبادت یې کړی دی که نه دی؟ فلا یملکون کشف الضر عنکم، دا هغه خلک دي یا ستاسو دا بوتان یا کو تاسو بالفرض ملائکې د الله تعالی چې کوم دی دغه جوړوي، الله تعالی سره شریک جوړوي په الهیت کې، یا عیسی علیه السلام یا عزیر علیه السلام، نو فلا یملکون کشف الضر عنکم، دی تاسو نه څه تکلیف نشي لرو کولی، ولا تحویلا، او نه دا تکلیف خوالي طرف ته اړولی شي. صحیح شو؟ تحویل مطلب فقر نه تاسو ته غنا نشي در کولی، یعنی فقر دا حالت تاسو غنا ته نشي اړولی، بیماری دا حالت مصحت کې نشي بدلولی. او بل خبره دا ده، ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمای چې په مشرکینو باندې 2 کاله چې کوم دی قحط زمانه تیره شوې وه. صحیح ده؟ نو دغه 2 کاله قحط زمانه چې کوم دی دا دغه ډېر عبادتونه وکړه، ډېرې د دغې هستیانو نه یا د دغې الهانو نه یا د دغې بوتانو نه سوالونه وکړه، الله تعالی تی لرې نه کړه. صحیح شو؟ اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربهم الوسیله، اولئک الذین دغه خلق یبتغون چې تالاش کوي، یا اولئک الذین یدعون دغه خلق چې کم آواز کوي خپل الهانو ته، یبتغون دی تالاش کوي الی ربهم الوسیله، د رب طرف ته د وسیلې سوال کوي، یعنی وسیله ګوري چې یاره مونږ به د دې عبادت وکړو نو دا به مو رب ته نږدې کړي، مونږ به د دې عبادت وکړو نو دا به مو رب ته نږدې کړي. دې باندې پوه شئ؟ ایهم اقربو، چې کومه یوه وسیله به نږدې وي. بعض مفسرین فرمای عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ د صحیح مسلم کې کتاب التفسیر کې د عبدالله ابن مسعود رضی تعالی عنہ یو روایت دی، او د دې قول باره کې اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربهم الوسیله، چې د جناتو یو گروه داسې و هغه اسلام قبول کو، خو خلکو بیا هم د هغه عبادت کو. صحیح شو؟ اینه به مدد غوښتلې، هغه چې کوم دی پرستش به یې کو، نو د دې نه مراد وایي هغه خلک دي. او بعض وایي چې نه، د جناتو یو گروه به عبادت کېدو، خو هغه جناتو چې کوم دی هغه اسلام راوړی، خو د خلکو یعنی د جناتو ته دا د دې خبرې علم نو چې دا خلک زمونږ عبادت کوي. صحیح شو؟ او بعض وایي چې نه، دا د دې نه مراد هغه عرب دي چې هغوی به د فرشتو عبادت کو. او بعض وایي چې نه، د دې نه عیسایان مراد دي چې به د عیسی علیه السلام عبادت کو. او بعض وایي چې یهودیان چې عزیر علیه السلام عبادت کو. به هر کیف چې د دې نه کم یو مراد اخلي. صحیح شو؟ د دې نه کم یو هم مراد اخلي، نو دا ټولو باندې صادق راځي چې اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربهم الوسیله. کو دې نه بت پرستلې، نو د دې نه مراد به دا شي چې هغه خلک چې آواز کوي خپل بوتانو ته او تالاش کوي او دا خبره کوي چې یاره زمونږ رب ته کم یو بوت نږدې دی. صحیح شو؟ ښه. ویرجون رحمته، او دی امید ساتي د الله تعالی د رحمت، ویخافون عذابه، او د الله تعالی د عذاب نه خوف غواړي. ګوره دی د الله تعالی د رحمت امید ساتي او د الله تعالی د عذاب نه خوف کوي، نو بیا ولې دغه الهانو ته آواز کوي؟ صحیح شو؟ ټیک ده که نه؟ ان عذاب ربک کان محظورا، بېشک ستا د رب عذاب داسې دی چې پکار دی چې د هغې نه د خلکو ویریږي. ټیک ده که نه؟ محظوره ڈرنے کی چیز ہے. صحیح ده؟ د هغې نه یره پکار ده، داسې شیز دی چې د هغې نه یره پکار ده. و ان من قریة،
دا ان پکې نافیه دی ښه شرطیه نه دی ګورئ ټیک ده ان په معنا د ما سره دی ما من قریتن د قریې نه مراد د هغې اهل دی ګورئ قریه ښار نه دی ښه ښار چې کوم دی هغې څه نقصان نه بلکې د ښار چې کوم خلک یې هغې نقصان کوي الا نحن محلکوها قبل یوم القیامه داسې یو کلی نشته دی یعنی د هغې اهل داسې نه دي تیر شوي چې مونږه هلاک کړي دي مونږه خراب کړي دي مونږه برباد کړي دي قبل یوم القیامت د قیامت نه مخکې یعنی په مرګ سره په دی باندې مو مرګ راوستو او معذبوها عذابا شدیدا یا خو مونږ په دی باندې مسلمانان مسلط کړ دی ولا عذاب ورکو په خپل لاسونو سره یا پې الله تعالی قدرتی آفات راوستل قدرتی عذابونه پې راوستل هغوی هلاک شو برباد شو کان ذلک فی الکتاب مستورا بېشک دا هر څه دا چې کومې خبرې دي دا په کتاب کې مستورا لیکلی شوي دي مستور په معنا مکتوب سره ښه او کتاب نه مراد لوح محفوظ دی ښه صحیح ده که نه د جریر ګوره مستور په معنا د مکتوب سره راتلل ټیک شو دی کې د جریر یو شعر دی من شاء بایعته مالی وخلعته ما تکمل التیم فی دیوانهم سطرا یعنی زما خوښه ده کو بیت کوم او که د بیت نه ځان دغه کومه تیم چې کوم دی په خپل دیوان کې دا خبره لیکلې ده ټیک شوه تیم په خپل دیوانونو کې دا خبره لیکلې ده ټیک ده که نه ها نو دا شو د مستور معنا وما منعنا ان نرسل بالآیات ما منعنا او نه دې منې کړې مونږه ان نرسل بالآیات چې مونږه خپلې نشانې راولیږو خپل معجزات راولیږو الا ان کذب بها الاولون مگر دا چې د دې انکار کړی لومبني خلکو لومبي خلکو نه مراد مختلف مخکې چې کوم امتونه تیر شوي دي صحیح شو یعنی الله تعالی د جرید چې کوم دی ابن جریج او قتاده صاحب دا مفسرین تیر شوي ډېر غټ دی وایي چې الله تعالی د دې آیت په باره کې وایي چې الله تعالی کفار قریش نه عذاب مؤخر کو صحیح شو چې دی ایمان راوړي صحیح ده یعنی ګوره کفار قریش کې داسې خلک وکنه چې وروسته بیا ایمان راوړو ټیک ده نو الله تعالی د دې نه دا عذاب د دې د وجې نه مؤخر کو چې دی کې بعض خلک داسې وو چې هغوی به ایمان راوړو او الله په علم کې دي دا خبرې نو د دې د وجې نه الله تعالی د دې نه د عذاب څه کو مؤخر کو بره باندې پوهېږې الا ان کذب بها الاولون مگر دا چې مونږ کله هم په یو قوم ته یو معجزه پیش کړې ده هغې نه انکار کړی دی نو هغه بیا مونږ هلاک کړي دي صحیح ده دی خو د معجزاتو نه انکار کړی که نه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې شق کمر هغه واقعه وه هغه معجزه وه هغې نه دی انکار وکړو که نه کړی وی که نه بیا هم پې الله تعالی عذاب رانوستو د دې وجه څه وه د دې وجه عمده وه چې الله تعالی ته علم و چې دی به څه کوي دی کې به بعض خلک داسې وي چې هغه به ایمان راوړي اوس د دې آیات نه څه مراد دی صحیح شو آیات نه یعنی خورېږه مخکې ګوره وآتینا ثمود الناقه د دې بل آیات ګوره وآتینا ثمود الناقه او مونږ بطور مثال اوس دلته پیش کیږي چې ګوره ستاسو نه مخکې قومونو ته معجزې پیش شوې وي قوم ثمود ته مونږ څه پیش کړو ناقه اوښه مو ورله پیش کړې وه صحیح ده بطور نشانې بطور معجزه مبصرتن دی به ښه په واضحه په سترګو باندې لیده دا وګوره دا د الله تعالی د غر نه پیدا کړې ده صحیح ده فظلمو بها
دی بیا هم د هغې انکار وکړو کفر یې وکړو بلکې دا چې هغه یې هلاکه کړه وما نرسل بالآیات الا تخویفا مونږ دا معجزات د څه دپاره رالیو اوس دلته د معجزاتو نه څه مراد دی صحیح شو معجزاتو نه څه مراد دی الله تعالی فرمایي چې مونږ معجزات رالیږو صرف د تخویف دپاره یعنی د یرې دپاره د بندګانو د یرې دپاره چې دوی ایمان راوړي ګوره سر کې ما راغلی د ما د نفي دپاره راځي که نه ما نرسل بالآیات صحیح ده او الا د څه دپاره راځي استثناء نو استثناء هم د مخکیني نه نفي کوي که نه چې ګوره دوه نفي راشي نو دا اثبات جوړیږي ښه صحیح شو د دې ترجمه به بیا با محاوره داسې کوئ وما نرسل بالآیات الا تخویفا مونږ خپل نشانې صرف د تخویف دپاره رالیږو ټیک شو پوهېږې اوس د دې آیاتو نه څه مراد دی یو قول په دې کې دا دی چې د دې نه مراد نصایح دي هغه دلایل دي چې په کم باندې انسان په دې خبره باندې ویریږي چې یاره الله تعالی انبیا او رسولان رالیږلي دي هسې نه زه د دې انکار وکړمه او ما ته عذاب میلو شي دویم د دې نه مراد ګناهګاران یرول دي د انتقام په علامات باندې چې تاسو خو اوس مسلمانانو سره او انبیاو سره داسې چلونه کوئ خو د دې ټولو بدله به تاسو نه اخیستلی کېږي صحیح شو دریم دا د امام احمد ابن حنبل دا قول نقل کړی دی بلکې دا قول د هغوی دی هغوی دا وایي چې د دې نه مراد د بچپن نه جوانی ځوانۍ طرف ته تلل د ځوانۍ نه بیا بوډاوالي طرف ته تلل بیا چې کوم دی د بوډاوالي نه نور مخکې چې کوم ارذل العمر ورته وایي هغې ته تلل دې ټولو کې عبرت دی کو نه دی دی که نه چې الله تعالی پهله ګوره وړوکې ماشوم پیدا کړی بیا یې دله چې کوم دی تربیت وکړو یعنی رزق یې درکړو نعمتونه یې درکړه ځوان شوې په طاقت کې شوې بیا د هغې نه پس بیا در باندې کمزوري راله بوډا شوې بیا ښه کمزوري شوې بیا د ماشوموالي دغه ته لړی نو تا دې ټول عمر کې د الله تعالی دپاره څه عبادت وکړو د الله تعالی څه شکریا دی ادا کړه صحیح شو او څلورم دا دی چې د دې نه مراد قرآن کریم دی ټیک ده قرآن کریم کې دا ټولې خبرې شته دی کو نشته دی چې لکه ایمان راوړی ګنې الله تعالی به عذاب درکړي صحیح شو پنځم قول دا دی د دې نه مراد موت دی چې کم ډېر نږدو را روان دی صحیح شو